پسوات کې په اول ځل د مکس مارشل آرټ لوبه وشوه چې په هغې کې د بیلابیل علاقو لوبغاړو شرکت وکړو. د ام ام اے فایټ د کیک باکسنګ په شان گیم وي. په دې موقع سټی میئر شاهد علی خان او حذیفه این پی مشر میلمه وو. د ام ام اے فایټ لیدلو له د سوات خلک ډېر په شوق سره رالو او ډېر خوندونه یې ترې واغستو. په دې موقع د ام ام اے فایټ لوبغاړو وینا وه: ما نوم ارمان دی او پشاور سره تعلق ساتم او د ایونټ لپاره راغلی یم. سمې پکې اغستې وه او انشاءالله مخکې به نور هم جنګېږم. او دا استاد دعاګانې دي مونږ سره، صلاح الدین استاد ټول کې پی کې صدر هم دی او مونږ سره خواري کړې، دا ډېر خواري نتیجه وه. ټولو وړو زړو نه بهانو والا مهربانو غواړم چې موږ لهم وخت راکړو. او الحمدلله موږ راغلو د پېښور نه او وینم جیتم کو انشاءالله. دو فائټران راغلو، دواړو مو ګټله او انشاءالله نیکسټ فائټ دپاره کوشش به کوو، تیاری به نور هم کوو. او راشي تاسو ته هم وایو گیم پر فورس کے خجن دے ز د خپل سواد د خلکو ډیر زیاته شکریا د کوم زمای ډیر زیات سپورټ وکو. او دغه شانتی تاسو زمونږ سواتیانو فایټرانو سپورټ کوی نو ان شاء الله زمونږ فایټران به ډیر زیات مخکې لاړ شي، انټرنیشنل بلال شي او الحمدلله ما فایټ وګټو. السلام علیکم، زما نوم منظور احمد دی، د کے پی کے فایټرانو. دی فائټ کې ماشاء الله سلیکشن شو، خو لږ ریسلنگ کې انجن شو او دینه بعد زمونږ نیشنل این ایف ٹی اے کې سلیکټ شوی. او ډیر ډیر شکریا د صلاح الدین سره ادا کوو او د خپل والد صاحب چې موږ دومره سپورټ کوي او موږ له دومره ټریننګ راکوي، شکریا. دې سره سره د ام ام اے فایټ کتل لا راغلو خلکو وینا وا اول پر سر خو زستا سو ډیر شکر گزار یم چې موږ له دوله مقرک لا دوی موږ چې دی خوراله نو ډیر مزه وکړه، انجای وکړه. او موږ حکومت ته هم دا خواست کوو چې دې نورم دا پروګرامونه ارنج کړي. دا راغلو خلکو وینا وه چې حکومتي اله چارواکو له پکار ده چې داسې قسمه ایونټ جوړولو کې مدد وکړي او سوات ته داسې نور ایونټ راوړي. دې سره سره د ام ام اے فایټ د لوبغاړو ترمنځ مقابلې په خپل نوم کولو لوبغاړو له او نورو مشرانو ته انعامات ورکړو.